أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون دي باب کی تخویف او زواجرو پدی آیات کے بیا تخویف ذکر کئی او زورن ور کئی اغا خلق تا چ سوک تکذیب کئی د قیامت مکه نم د قیامت با سر روانو دل تبیا د قیامت حال ذکر کئی یقینا توانی دی اغا خلقا کذبوا بلقاء الله چ تکذیب کلی دا ملاقات د الله لقاء الله دا عبارت تے دا قیامتنا دا نمانی چی قیامت را روان دے تکذیب دا اللہ سرے بے عدم تسلیم البعض چی نمانی چی دوبارہ با اللہ منگ را پورتا کئی او دا مانم سیدے چی لقاء الله چی دا اللہ ملاقات نمانی چی دا اللہ سب ازی او ظلم خامخ کے گما حتی دا تکذیب د دی مستمر وی همیشه وی تر دې پورې چې راشي دی او تا قیامت را بشي دی او تا قیامت بغتتن په داسې حال کې چې وی بنا گاها حتی اذا جاءتهم الساعة بغتا ترکیب کې دا حال دی د ساعت د قیامت نه دا قیامت راتلل با ناگاہی ناسا پوئی دا قیامت وقت چاہتا نہ دے معلوم اگرچہ علامات معلوم دی حدیث کی ذکر شی خو علامات و سرا سرا دا قیامت راتلل با ناگاہی ناسا پو حدیث کی راغی پورا تفصیل لاغرے قالو وائی بدا منکرین دا قیامت یا حسرتنا حی افسوس دے منگلا حسرتنا مانا یا ویلنا دا حسرت کو مانا دے دے کہ دا ہلاکت او دا تباہی سرے دے دا حسرتنا منادا جوڑا کریا مرات نسرے زمان ہلاکتا یا افسوزا علاما فرتنا فیها او زمنگ افسوس پا دی خبر رے چکم کمے کلے منگا دا قیامت پا بارکے تفرید اگا کمی توئی یا واجب شے پرس شے چی سوک پریدی پا غزے کی تفرید استعمالی گی دیر لوی خبر دے پری خودی دا یو لوی پرزی کار دے پری خود دے علامہ فررتنا پیا دا حاض زمیر یا خو قیامت تراجے دے یا دنیا تراجے دے کم کمے چے دنیا کے منگ دا قیامت پبارک کلے او یا ابن کثیر وی فیہا ایل صفقہ کم سودا چے منگ پا دنیا کے کلے وا تاوانی سودا مکڑیا دنیا کے جندم تیر کرے خود دنے کئی کارم پکنے دے کرے دا سی جند دا سی گناہونم کری دی دا سی سوداگانیم دا سی پروگرامونم کری دا دے دا وجناوئی حی افسوس دے منگلا حی حلاکت دے منگلا علی رضی اللہ و تنہو یو منجم یو طبیب دوانو یوزل دا علی سر مناظرہ شلا باسی شد علی سر علی رضی اللہ عنہ تویل قیامت را روان دے آغا
منجم وتويل نشتر قیامت علی رضی اللہ عنہ تا دیر خیستا جواب ورو که قیامت رانشی کن بالپرز دی تخلق دا علماء پا اصطلاح کی ارخاء العنان ہوتا ہوئی واگی و ترسی ورسس دیکھ دی که قیامت رانشی کن بیام زنیم تاوانی تاوانی با بیام تیویل قراغ خوزد کامیاب یما کارا خبر را زکر زما آخیرت با بے مزیداری زیمانما ماولا تیارے کرے او کو قیامت رام نشی زستان بیام ویل خیما ولی ویل و تشیر کے و تویلے قال المنجم والطبيب كلاهما لا تحشر الاجساد قلت اليكما وی ما تیوزل نجومی او ڈاکٹر ویلی چه حشر دا اجسادو نشتره لا تحشر الاجسادو قلتو الیکما موتویل اولان دشی سڑیا ولی ان صح قولکما فلستو بخاسرین او صح قولی فالملام علیکما که زما خبر سمشورا خوزخو تاوانی نیو کستاسو خبر سمشی زبیام تاوانی نیما او کزما خبر سمش ولا تاسو بیام تاوان کئے که قیامت بیل پرز رام نشی بیام تا خسیره ویل ولی تحرت صوبی للصلاة وقبله جسدی فإن الطهر من جسدیکما زخو الحمدللہ دنیا کی میده سے جون دے کپڑے پاک ساتم بدن پاک ساتم خپ خیست جون تیرو ما نو کو قیامت بیل پر زرام نشی بیام زتاوانی نیم تاوان ٹول ستارے دنیا دی نغشان مردار گرزی نجس گرزی دنیا دیم خراب پدا او چه قیامت رشی بیا خو یقینا تبایی لگ دا دتی آیات تشریح دا اصل کی قد خسر الذین کذبوا پا ہر صورت کے بھائی انسان چی قیامت نمانی مقصد دارے پا ہر صورت کی ناکامے دنیا کیم تبائی پا آخرت کے بہم تبائی وہم یحملون اوزارہم دا کافران با چوتئی خپلو پیٹو لرالا ظہوریم پا خپلو شاگانو بانی یا خو حقیقی معنی مراد دا دا گناہ بے پر سٹ دا پاسی حقیقت معنی اس کے سوا بعد نشترے لگ او یا دسی وان چی دا عبارت تے دل زومنا هم یحملون اوزارهم علی ظهوری چی دا عبارت تے دل زومنا خام خام بدا تچی دکڑی وی دا بدا دن نجودا کی لگ ستا دا بدن سر بستا سزا یوزی لگ یحملون اوزارهم ویزر پاربی کے اگر پیٹی توی چی دیر درنوی نو دیکھے مقصد دارے چھے غٹ غٹ دو گناہونو پیٹی بم پشابانی دے پاس علا سا ظہوری ذکر ویلے پا دنیا کی عام خلق پیٹی پشاوڑی نو ذکر دے ذکر گئے علا خبر شا بد دے مایا زیرون آغا سا چھے دے باروی اغیل را سا الویزرو مایا زیرون اگر کم پیٹے چی دے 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 دا پیٹے دیر بد پیٹے دا سخوندور نے چی دنیا کی زنی وقت کی دا زنی شین خلق پیٹے ہو کی گیڑے تے ہو کی نو خوشا لئی چی زا گیڑے میں کور تراؤڑا خدا اگر گیڑے دے اگر پیٹے دے چی دا دیر بد دے دا بستا دا زلط و دا شرم ذریعہ جوڑش وما الحیات الدنیا الا لعب و لہو دی آت کے تزہید پی دنیا ذکر کئی او دو مخی سے رب اتم دارے دا تفرید دا دے خلقونا ولی شئے دا قیامت مبارک دا دنیا دمینی دے وجن شئے وما الحیات الدنیا ندے جوند دنیا الا لعب مگر لوبی دی ولہو نو مشغول تیالا عبداللہ ابن عباس سے بوئی حیات الدنیا نمراد حیات الكافر مراد دے دا کافر جن چیوی دا سی لوبی او مشغولتی ہے
د مؤمن جون لوبیا مشغولتیا نہیں مؤمن قران تناستی منز کئی روجی نسی دا جون خود د ډیر مزیدار د په دنیا کې د دا جون جنت ته د کافر جون چیرے نو دا لعب او لهو یہ دوی ممانہ دے سیوکا چھ عام ممانہ واخلا خمرات تے ندارے اشیاء الدنیا دا دنیا ٹول شئین چھ تراوالی کرن الا لعب و لہن بس ہر شئے یا لبیوی یا لہو ایوار زنی شئے خلق دا سر پار استعمالی دا لوب دا پار او زنی شئے دا تماشو دا پار دا دنیا پا ہر شی کی دغه دو پیدی دی بس لبی او مشغولتیا بس الا لعب ولا بے لحو چی دا لحو خاص دے او لعب عام دے دا دی دو جنا منطقین وی کل لحو لعب ولا عاکسا ہر لحو لعب دے خو ہر لعب چیرے دا لحو نراد زنی علماء وی لعب اغشی تا وی چھ پاگی کی پایدوی خو دا ماشومان و پشان پایدو پا کی آگی تا لعب وی او لحو اغشی تا وی چھ آگا کی پایدہ عاجل مقصدی اسے لگ سات پی زان سڑے مشغول کی آگی تا لحو وی زنی علماء لحو وی عبارت تی دا آگا لذائز و حاصل ونا دا اغا لذت نا چی حاصل شی دا زن شی پا قتلو بانے اغی تلا ہوئی لگ ولدار الاخرہ خامخا کور دسی کور چی رستنی دے غرد دا خلق لفانا چی زان سا تیر شرکا و دا محبت دا دنیا نا افلا تاقلون دمرا عقل نلری چی پانی لا ترجیح ورکوی پا باقی بانے قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون دی آت کے دیر تسلی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم او دیتا مفسرین وی تسلیت عجیبا دیر عجیب تسلی دا پرے زکا اللہ مبلغ دا قرآن توی مبلغ دا توحید توی مبلغ دا ایمان توی چتابانی چی دا سر ازی اللہ و توی خپکی گما ستا دا ذات دا وجه نر ازی بلکہ اللہ وی دا زما دا توحید و زما دا وجه نر بانی ازی نو تابانی چی ستیری گی دا زما دا وجه نتیری گی نو خپکی گما دا دے بزتا لپورا بدلا واجر در کو دی جملہ کی قد نعلمو دا دے سبب دا نزول اغا مشہور واقعہ دا یو زلی اخنس ابن شریر دادا ابو جہل سرزان لکی نزدو نو توی ویلی آبال حکم یو تو پوس کو مدن سوک نشتر ایخو رشتی رت ہوا چھ محمد رشتی ہوئی کدرو ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم ناغو تویلی چھ ابو جہلو تویلی واللہ ان محمد لصادق محمد رشتی ہوئی دروغ چرتا محمد پٹولو مرکینی دیوی دی دا خبرم دے رشتے کی ناغو تویل ولی بین منی چی رشتی نی سڑے دے منی ولی نا ویل قصہ دانا چی بنو قصی چی دا محمد رسول اللہ قبیلہ دا لیوا دا جنگ دا جنڈے واک دا دیشو حجابا پردی دا بیت اللہ دا دی واک دا دیشو سقایا دا اوبو دا سخکلو دا زمزم واق دا دیشو و النبوا دا غیو پیغمبری پاتی و آغم دی دعواو کا نو پا مازا یکونو لسائر قریش منگ تا پا کسا پاتی شو طول قریش با نور سکی ویل دا آیات اللہ راولی گو چی قد نعلم انہو لیحزنو کل دا دی خلقو پا خبرو خو خپکی گی خو خپکی گا ما زن رواتو کی دسی الفاظ را گلی چھے واللہ ما نکذب محمدا ولیکن نکذب ما جاء بیہی منگ دا اغا خبرو تکذیب کرو چھے محمد کمی خبری کئی دا زمنگنی دیو خیر نووا اللہ دا تسلی کلمت را لگی قد نالا دا مفعول نگواری دس از ایک
دا بدی ویلی چکل دا نعلمون روست ان تکیرش ان مکسور ندسی دیکی دا خبر چه دا ان پا دا ان پا خبر چه لام داخل شی نو ان با مکسور وی او چکل دا مکسور وی نو نعلمو ولم دا پار مفعول نشی که دره او نه د دوه مفعولینو په ځای قائم کیدی شي. نو داسې ځای کې به د نعلمو معنی څه کې ای فی علمنا, دا زمونږ په علم کې ده دا خبره. نو قد نعلمو یقینا مونږ ته فته ده چې انه لیحزنک الذی, چې یقینا خفه کوي تا لرا هغه خبره یقولون چې دا خلک وایي. پخوا به چې ورته خلکو بشم ویلا ناغی که بیم دا این نرادر چار جا مکسور خان یو بیدا غزی ذکر کاو چکل دخول دلام پا خبر کیوشی بیا با این مکسور غیر دا با بیا مفعولون نگوالی لکا بس قد نعلم زمان فعلم کدا یقینا زمان فعلم کدا چی یقینا خفکی تالر الذی یقولون اغس چی دی وی پا قرآن پسی وی پتا پسی وی پا قیامت پسی وی پا دی خبر منگتا پتر چیتا خپا کی خوما خپا کی گا ولی فا انہم لا یکذبونکا لا زکدی ستا تکذیب نکی ستا سر ذاتی دشمنی ندا لا یکذبونک تا لر دروغ جن نگنی دی دی تا تا صادق و امین وی لگ ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون, لكن ظالمان فآياتنا دلابان يجهدون انكار كي او دقا آياتنا دلاو تتا بيانه كا دي دو وجن استاسر دشمني پیدا شه دي منكرين بانه دا توحيد بيان بد لگي دا خبره چه تتا بيانه دي بانه قاري گيا سلك دي دو وجن استاسر دشمني پیدا شه. سورة اسراء شپک سول اختماعات کی ذکر کی وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَا وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا دا خبر پیرے رب بدلے گی بعد چھو ولی دا توحید توحید کے پار واقع وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا دا دے شیخان شیوخ دا سے تعبیر کی زنی مفسرین ہم دا سے تعبیر کی مخ کے زمانے کی دا لیلا و دا مجنون کی سڑے مشہور ہوا دا پخانے زمان مجنون بدے خلق و پدے دروازہ کے دیر وا اگا بویل سا دا لیلا ملاقات در آگلیم خلق و پیرا کی خوئے نو دا برا نبا تا لیلا غگو کو مجنون زدین ملکا نو آگا مجنون بویل چی و سو وارا میں نور موئے ہوئے ولی زکا اصل کی لیلا مینی آقا خوش آغی تا پتر چی رات سچی پما تیری گی ستا دا وجنتی دی جملہ کی اصل کی مقصد دار اللہ خپل نبی تا وی زما محبوبا ستا بانے چی ستیری گی دا خو زما دا وجنتی گی دی خب پورا تسلی او پورا خوش آلی دا وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا رب تیرا دے تکذیب سا امر جدید نرے دا امر قدیم نرے ستائی واضح تکذیب نرے شوی دا ہر نبی دے سی تکذیب کی آگئی صبر کرے تب ہم صبر کے یقینا تکذیب شوی دا گنو پیغمبرانو ستانا مکے آگئی سکلی اوپا صبرو صبر کرے والا ما کذیبو پا تکذیب دا دویبانے ما مصدریہ رے در تکذیب بانے آغی صبر کرے ہو و اوزو آغی صبر کرے ہو پا تکلیف ددوی بانے علا ایزائیہم دما مصدریہ دو وجہ نبر سمارک آغی صبر کرے ہو پا تکلیف خپل بانے حتی آتاہم نصرنا تردے پورے چراغے دیتا مدد زمنگا نو وقف دے نو پس بیر تم صبر کوا زمانے بھی ولا مبدل لکلمات اللہ نشترے بدل ان کے دا وعدو دا نصرت دا اللہ دا پارا رب العالمین پہ ہر دیکھی نبی توی ستاب مدد کو ما سورت صافات کم دسی وی
چه ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المنصرین انهم لهم المنصورون. یو سلو دوی میاد کی ذکر ہے زما د وعده د نصرت چیرې ګوري دا نه بدلېږي بدلیږي خامخا به د الله مدد کوي. ولقد جاءک من نبأ المرسلین او یقینا راغلی تا ته ځنې خبرونه د لېږلې شو چې هغې سره رب العالمین څومره بددونه کوي. من کې معنا د سره د طبعیز ده بعض احوال یې وإن كان كبر عليك إعراضهم دبل تسلی را زما نبی چې صبر نکې نو سبا کې بل زور دې شتا بل زور دې نشته. وإن كان كبر عليك إعراضهم کچرې ګران وی پتا باندې مخړول دې دیو او دې برداشت نشي کولای نو پاین استطاعت کستاد وسکی انتبتغیا نفقا لطول دیو سرنگ پزمک کی او سلما یو یان درفائی او پڑوئی فی سمائی برا طرفتا فتاتی هم بی آیا او تو تراوڑی دیو تا بی آیا یو نخ چی دی کما نخ غواری کدا دید وسکی کنا جزائی پترا ففعل وی کنا کدا دید وسکی کنا زاد المسیر وی جزا اصل کی دقا دا ففال خو لیس الاستطاع دا خود دا وسی ندا چی دا وسی دی دا ندا نو مقصد دا دے چی دی چی کم سغواری اغتا نشی کولے نو صبر نکاروالا با آیات کی دلیل دے پدی خبران چی کدالان نبی چی دی سغوختلے او داگے دا وسی کی دلے نو دائی ولراول الہم خود دا وسی نوالا کا اور دیر حرس نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دی ایمان کاو چی پارس طریقہ چی چی دی ایمان روڑی کر آیاتین نا مراد سرے آیات مطلوبہ مراد دے آیات مطلوبہ خاص نا کسری چی دی وید اسمان نلال یو کتاب روڑا یا انہار نہر نلال جاری کا یا باغو نلال پزمک کیو لگوا کدا دی دو سکی گی زمان نبی وطوی کا نیشکا ہے ولو شاء الله کی اراده کړی الله لجمعهم علی الهدى جمع کلی به وی دیل رب هدایت بانی خونی دی جمع کی الله دین دی جمع کی آیات دلیل دی پدې خبره د دی هدایت نه قبل ول دا د مشیت د الله د لاندې دا د ارادې د الله د قدریا معتزله هغه دې سی وی وی الله چې دی د دیو د دی هدایت اراده وی کړی را دسی وی او دا وی د دیو دا کوپر چې ده کنه دا بی دینی دا د الله د اراده نه وی خلاف نه راي او دې دې کې معنا کوي ولو شاء الله جبرن د سی معنا کوي دا جبر ټکه چې کم پسیری نه وبسي دا د معتزله او معنا ده او دا اهل سنت والجماعت هغه وی بغیر د جبر نم د سمانا کو د خبره کا الله بس د دې ایمان اراده نه کړی بس زمنګ عقیده د سینا ایمان د مؤمن هم د اراده د لاندې د الله د لاندې او کوپر د کافر هم د اراده د الله د لاندې نو دې کې لجماهم نشتولی زکه مشیت د الله نشتری بس الله نه د غختل د دې ایمان نی غوالی بست د ایمان کچری را د کلی ولا نو جمع کلی به په هدایت باندې نو مکی گتا من الجاهلین دنا جاهلان نا دسی او تعالی نو چې لا تکون جاهلا تو خو جاهل نی خدا هغه خلق و نمزان مگر زوا چې کم جاهلان چې دا غي ذهن کې دا چې کني کلا او ته معجزه راوړي او غایات مطلوبو تراوڑی کنے دیو مسلمان شی زان جاہلانو کی مداخل وا انما یستجیب الذین یسمعون داد دی مخیر پار تعلیل دی دی تک نخط پیش کی بیام ایمان نروڑی ولی زکا یقینا پورا منی خبر آغا خلقا یسمعونا چاگئی قبلی خبر لران استجابات تر پورا منل او سمعنا مراد تر سمع القبولیہ چی کم خلق و خبر قبولی کی کنا ناغب استاد دا اللہ حر حکم اومنی
چنے قبلی اغب سنگ حکم دلا قبول کیاو سرنگ بدلا حکم پرو منی رگ والموت آیا باسوهم اللہ دا کافران چی دمرو پشان تری اللہ برا پرت کی دی لرا دا والموتا دے کافروں تے الموتا ویل الموتا اے الموتا لیسو کذالکا دا کافران چیری کن دی دسی ندی دا کافران دسی ندی لگ سنگ دی نسی ندی دسی ندی دی چی دی چی دی نقبل خبر دا اللہ لرا خبر نمانی دی دی وجنا دا توحین پا تور بانے دی ری کافران نا پا موتا سر تعبیر گئے دلتا مفسیرین لکن شاپوری ہوئی الكفار بمنزلت الموتى لا يسمعون دا کافران چه دا مرو پشانت دی پس کی دی خو مڑی دی سرن آوری ہو دی خو آوری خو انتفاع و فیدن اخری دی سما دا قبولیت پا دیو که نشتا دا یو آیات تی چه دلالت کی پا دی خبر بانی چه مڑی ناوری لگا و دے دے کہ دا موتانا گورے موتائی تشبیحی مراد دے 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 دا کافران چی دا مڑو پشانت دی دے خبر نہ ہو ری او نی قبلی روح المانی وی فی اطلاق الموتا علی الکفار استعارت تبعیت دا استعارت تبعیت سنگا استعارت تبعیت مبنیہ بنا دا پدی خبروانی علا تشبہ کپریہم و جہلہم بالموت دا دیو دا کپر و جہالت مشابہ کلے دا مرگ سرا یو شاعر وی لا یعجبن الجہول بزیہ دا جاہلان دی پخپلو جامو بانے نخوشالی گی ولی پزاک میتن و سیابہ کفنو دا مثال دا ملنے او دا کپڑے والا دا کپن مثال مخی ندر سے خلق کئی چی دا کپر او دا جہل تشبیور کئی دا مرک سرا او سوک چی پدی بانی متصفین آغا تا ملے وی او آغی تا موتا وی لگ دا کافران چی دا مرو پشانت دینا پورتا بکی اللہ دی لرا بیا با دی اللہ تربتا ور وگر زولشیم وقالوا لولا نزل عليه آيات وائدا كافران ولنا نازليگی فدی پیغمبر بانی نخاد دا طرف درب ددنا کما نخ یعنی چه منتی کما نخ قوارو دسی نخ پی ولنا نازليگی جواب توکا وایا یقینن اللہ قادر رے پرالے گلو دنخ بانی لیکن زیاد ددینا لا یعلمون نفیگی ناغی طلب دا معجزاتو کئی جاہلے وی زکر دا سی معجزی غواری وما من دابت فی الارض ولا طائر یتیرو بجناحے دا دی دینا درین باب شروع کی دری او یہ امات پر لس دلائل ذکر کئی او لس آداب ذکر کئی دعا قبیب ہم پکی ذکر کی او سلور کرتی تخویب ہم ذکر کی وما من دابتن فی الارض دی تمنگ دلائل چھے او دلائل دا خلق او دا ملک وائیو دا سی دلائل چاگا دلالت کئی پدی خبر چھ خالق اللہ دے مالک متصرف چھرے دائیو اللہ دے رب تی دمک کی سرداری موجزی مغوارا رحشت دلائلو تلق وکی دا دادا معجزون خکار کئی خلق وگو تکی خود الغاری وما من دابت فی الارض او نشت یو زناور پزمک کی دابا چیرے پلان در دابا ستوی دابا ما یدوبو علی الارض چی پزمک بانی گردی خدا فی الارض چی وسویلی ری تاکید در پاری ری پلا مانا در دابیم دقا دلگ ما من دابتن فلال دا منی چی پدی داخل کرے پا مبتدا بانے استغراق دا پارے داخل کرے کمکی می دا قائدہ ذکر کرے
هر زناور هر زناور چې پزمکه کې نشتا یو زناور پزمکه کې ولا طائر يطير بجناحه او نشتا یو مرغی چې اولی زی په خپل وزر باندې هر یو طائر ته وی مرغی تا يطير به ولي وي د تاکید د پاره وي کله کله عرب چیرې طائر اطلاق چیرې کوي په تیز تلون کې باندې وی نه نه دلته یې تیر وټکی وا حقیقي معنا مراد ده نشتا یو زناور چې اولځي بے جناحې په وسر باندې الا اممون امثالکم دا چې دې امتونه دې ستاسو غلطه څه مقصد دی الا اممون امثالکم دو مقصد وای دلته یو مقصد خود سی وای دی اللہ دسی پی جنی لکا سنگے چی تاسو پی جنی امتون ریس تاسو پشان پسکے پا معرفت دا اللہ جی اللہ پی جنی بس ہر یو زناور ہر یو شے اللہ پی جنی اللہ اممون امثالو او عبداللہ ابن عباس نے نقل لی چاگے مانا کری مماثلن مع الانسی فسكي في انهم يعرفون الله الله في جني ويسبحونه دلا تسبيح ويا زني دسي خبري دي چاغه كي ابو الدرداء رضي الله عنه فرمائي زناور نور پي سے نه پيغي فسلور خبرو باني زناور پيغي او بهمت عقول البهائم من كل شيء زناور پیتم نپیگی الا عن اربع مگر پسلو رشینو کی عقل کار کئی سلو رشینو یو معرفت الالہ اللہ پی جنی ہر زناور اللہ پی جنی ہر شئی پی جنی یو دویم و طلب الرزق ہر زناور زال رزق طلب کئی باز هر زناور ته سوچو کړه رزق سوچ بکې وای بس پدې پویږي چې رزق څه خوړل غواړي لکه ګرځیم پسې طلب رزق پدې باندې پویږي پدې پویږي چې کم شی زما پیدمن دی او کم ما لپاره نقصان دی رزق پیږي او دریمه خبره معرفت الذکر والانسا هر زناور نر او خس پیږي دسی پیگی چه دیکی نر کمی ولی و پدیکی خزا هر یو پخپل منز که دا خبر بیر او شتلور ما خبره و تحیعو کل واحد لیل اخرى هر زناور چه دا انسا کم سیپت دینا آغا دی سیپت بانی عمل کئی او چه پدیو که مذکر کم سیپت دینا آغا دا تذکیر پا سیپت بانی عمل کئی دا سلور خبری دا اللہ دے ٹولو مخلوقاتو لے شریک ورکی اممون امثالکم دائی تشریق دا دے آیات دا پا ستاسو گنتی امتو نری پدے سلورو خبرو کی اممون امثالو دوی مدسی وان چی اممون امثالکم دا بل آیات تشریق دا سورت حود آیات سورت حود کی دا دے تکی تشریق آگلی را پخپلا وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها شبكم نمبر آيات كي ذكر دا هر زناور رزق پالا دي وسا آغا آيات دلتا تشريعو كي کرا ستاسو غنتي امتون دي پرزق ور كولو كي تاسو لما اللہ رزق رزق در كي دا زناور لما اللہ تعالى رزق ور كي امتون دي ستاسو غن اممون امثالو امم جمع دا امت دا امت اطلاق پس بانی کی پا یو نوع دا مخلوق بانی دا دی اطلاق کی پا یو جنس دا مخلوق بانی دا دی اطلاق کی حدیث کی راغلی رسول اللہ سپوتم امت ویلے لولا ان الکلاب امت من الامم لا مرت بقتل دا سپیکو یو امت نوی کنن ما با دا دیر طول دا ختمولو حکم کہے بیدلتے اممون
جمع ویلا او مکی دابا چیرے دا مفرد دے جواب دے سرے چی دابا دا من دیو جن پکی مانا دا استغراق پکی دا زکیو تا رستا دا جمعی سیغا ویلا اومامون ستاسو پشانت اومتونی ما فرطنا فی الكتاب من شئ من کمین ریکلے پا کتاب کی رہی تشینا دیوشی نهم کتاب نمراسر لوح محفوظ کتاب لوح محفوظ کی منگ دہی تشی کمین ریکلے ما فرطنا فی الكتاب من شئ دا من شئ چلے مپولی مطلق دے دا ما فرطنا پا ما فرطنا تفریتن شیئا دا تفریتن پزیبانے من شیئن تک داخل ذکر کرے حیث کمی منگ پا لوح محفوظ کی نرے کرے اور سپ کی لکل شیئی ہو زنی احل علم ویلیو چھ ما پرتنا پھر کتابی من شیئے عبارت تے دا علم دا اللہ تعالیٰ نا دا اللہ پا علم کی سکمی نشترے ہر صد اللہ پا علم کی پورے ریل خدا مانا بہتر نرہ نور آیاتونی کہ اللہ ویدی پک پلانا چلنا ہر یو شیر آگر کرے دے پلوح محفوظ کی وکل شینا حسینا ہو فی امام مبین درم قول دارے چی کتاب نا مراد امام رازی وی قرآن کریم مراد منگان ندے کم کنے پا قرآن کی من شین ایت شے قرآن کی دے ایت شی کمی نشتا مراد تینا سرے دے شی معنی بدسی وکی چ کم یو شتا پا دین کی ضرورتی کنا ہر یو شی چ پا دین کی وطا ضرورتی آگا ٹولی خبری پا قرآن کی شتا امام رازی پا دیرو عدلو سرا دی قول ترجیح ور گیا آگا وی مقصد ادار ہر خبر دا دین با دا قرآن نا معلومی گی یا مطابقتن یا تزمنن یا التزامن ہر خبر بد قرآن نمالومی گی دینی خبر بد ما فرطنا پی الكتاب من شئی ہر شئی پا قرآن کشتا دے کرن خدا یو ٹکے بو سے یاد ساتی دینی خبر یاد سات اگر کر قرآن دس یو کتاب دے دا دنیا خیرم پکے رے خود دنیا دو پار اللہ نے دیا کرے اصل کے مقصد دا قرآن سر دینی مسالے دا انسان دینی برابر والے لگا بعض جاہلانی دسی کل زنی خبرت ہو کی سرزر با اعتراض کی وقت یو عالم نے چاہتا پوسو کو ولتوے چی قرآن کے عرصشتا اغویلہ وارس پکشتا نو دا آغا خود بل سس سوچنو کنویل پا قرآن کی کم ذکری چی الواب سنگا پا خیر لگا دا غری دریب دی خبر سر پی کر ناغ عالم ہوتے ویلی چھ قرآن کی خوشتا کنا قرآن کسی بھی اللہ ہوئی چھ فسألو اہل الذکرین کنتم لا تعلمون حلوہ والا نتپو سکے کہ پا حلوہ پا چلبانی نپی رہے دا غین لگ معلومات ہو کہ اگبت چلوہ کی کن چلوہ سنگ پہی ہر خبر پا قرآن کشتا خود دینی خبر چھ دین کی ہوتا ضرورت بھی او دا غدری خبر ہو سیاد ساتا یا مطابقتن یا تزمنن یا التزامن او دیل پارا واحدی خیستا مثالون را اوڑی دلی خبر دی پار چه ارا خبر پا قرآن کشتا یو ذری عبداللہ ابن مسعود ویل مالی لا العنو ولی با پاغ چابانی لعنت تکم چه داغا کس لعنت دلا پا کتاب کے دے من اغا سوک چھ لعنہ لعنہ فی القرآن چھ دو لعنت کی دل ملعون کی دل پا قرآن کی ویل پا آغا چابز لعنت سنگنے ویم چھ قرآن پی لعنت ویلی آغا حدیثی وا مشہور حدیث تے چھ عبداللہ ابن مسعود ویل دلال لعنت تے پا آغا سزبان خالون لگئی طلبے کئی غاکون نری کئی دا طول حدیث آخر زفر دا حدیث چکل عبداللہ ابن مسعود یو خضا و ترالا ام یعقوب پنیم بانی آگی و تیویلی ویل ما خوبی گا قرآن قرآتو القرآن قرآتو ما بین الدبتین دیلی دو گتو پمین که چکم قرآن دی ما بیگا طولش پا اولستو خو ما پکی
پدیخ زبان لعنت خو په قران کې او نمندو د کوم زینا تدا خبره عبد الله ابن مسعود ته ویل لو قراتیه لوجدتیه کتا قران ویلې وتا بدا لعنت پکې مندلې وې پدې دې خزبانه ویلکم سې کړي ولدايات ته پکې لولي چې ما تا کوم رسول فخذو دا پکې شته ویل او داشتا او مونږ ته پیغمبر یو دا خبر مرا کړی دا چې لعن الله الواشما والمستوشما او الواشمات والمستوشمات ګوره دا خبره د قران نروي سل څنګه د رسول الله را خبر الله په قران کې مونږ ته وایي چې رسول الله د تسوی لی دا زما خبره را ما اتاکم را یو خبره پکې دا هم کړی دا چې په داسې خزبانې دي د الله لعنتی چې دا صفتونه بږي یو ځلې امام شافعی رحمه الله په جمعې منبر باندې کېناسته خلق ته ویلې زب تاسو ته تا هره خبره د قران نه ثابتوم هره خبر به ته قرآن جواب به ته د قرآن نه درکړو نو یو کس ورته پاڅېد ویل امام شافعی دا راته وایي چې محرم زنبور مچۍ مړه کې په ده باندې څه شته امام شافعی ورته ویل لیس علیه شی دلیل قرآن نه راته ثابت دی ویل قرآن کې الله ویلی دی چې اطیعوا الله و اطیعوا الرسول قرآن کې دا شته چې دا رسول اومنی او زمنګ رسول مونږ ته دا ویلی په سند سره دا ثابت کړه چې علیکم بسنتی و سنت الخلفای راشدین او به په سند سره عمر بن الخطاب ته سند ورساو چې عمر بن الخطاب ویلی چې لیس علی المحرم فی قتل الزنبور شی قرآن نه ثابت شو کنه الله وی دا رسول اومنی رسول وی زما سنت را ټینګی زما د زما د علیکم بسنتی و سنت الخلفای راشدین او خلفای راشدین کې عمر او هغه ویلی چې سپه نشته بس لکه دا خبره چې قرآن کې د دې په حدیثو کې مثالو نشته حدیثو کې راغلی کله چې هغه مشهور واقعا ده چې زنا چې کله هغه نوکر کړی و دا هغه سړی د ښځې سره او بیا یې قصه راوړل نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل زما او د په منځ کې فیصله وکړه الله په کتاب باندې نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل زما او د په منځ کې فیصله وکړه الله په کتاب باندې رسول الله ویل د الله د کتاب فیصله دادا ویل ستاسو په منځ کې د الله د کتاب فیصله کوم فیصله دادا چې ستا په زوی باندې جیل دے و تغریب و عامین او یو کال به د ملک نزی سوال دا دی چې دا خو په قرآن کې نشته دا د محمد رسول الله خبره ده قرآن خبره ده کنه نو دا د او دقی ته محمد رسول الله د الله د کتاب فیصله ویل ځکه قرآن کې الله داسې ویلي چې وما ينطق عن الهوى زما نبی د ځان نه خبرې نه کوي نو دا ټولې خبرې لنډه لاره چې هره خبره د دې اصل به په کوم ځای کې موجودې ما فرطنا فی الکتاب من شیء ثم الى ربهم يحشرون بیا بدی خپل رب ته یحشرون او روگر زولې شي دا هم زمیر چا ته راځي دا دې ټول دوابو ټول مرغان ته راځي دا ټول زناور به الله ته ورګرځي د سر پار به ورګرځي دا به د قصاص ته پار ورګرځي لکه صحیح حدیث پر باب کې شته عثمان رضی اللہ عنہ نے نقل لی چا غوی چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی ان الجما باخر زناور لتقص بدل باخلی من القرناء یوم القیامه ذکر ور زناور نه بدل اخلي د سیروات عبد الله ابو هريره نقل دي د سیروات بلم شته دیر احادیث ته پر باب کې او د تقی حدیث او د وجنا حقیقی معنی واخل د حشر چې دی برا جمع کی د قیامت پر ورځ په یو حدیث کې راغلی ابو ذر رضی الله تعالی عنہ نبی صلی الله علیه وسلم د دوو زناورو جنگو د دوو غویان رسول الله او ته ویل ابو ذر ته پیږي چې دوی په څه جګړه را هغه نه یا رسول الله ما ته پته نه رسول الله او تویل الله تو خو پتشتا تیر دی پس جگا او دا قیامت پورز بانی با اللہ دا دوان را پورت کی و اللہ با اتوی
چه چه ظلم کرده ده نو ده ده بیخ کراور بدل بواخلی ده ده کراور نا دا غور قول ده ده حدیث و سر موافق ده چه حشر فمانا حقیقی سر او قرآن که اللہ ویلی ویزل وحوش و حشرات ده طول وحوش هر یو شیب ده قیامت پورد اللہ ده قیامت میدان تراولی ده دیکھئے دویم تفسیر دا عبداللہ ابن عباس سے ابن نقلو چھا اگر اسی ویلیو چھ حشروها موتوها پسی سن سر داغن نقل اور روح المانیم دے قول ترجیح ور کریا ویزم دیتا او کم حدیث کی چدار آگر چیر دا بیخ کرور بدل باخی سلکی گی دا کرورنا وی مقصد دار چھ دا مظلوم بدل باخی سلکی گی دا ظالم دا قول صحیح نرے زکال تر صحیح حدیث سر خلاف رجی لکا مخالفت رجی لکا رسول اللہ سید سیویلی دا زناور با اللہ را جوندی کئی او حشر بم پدق قمانا سری لگ واللزینا کذبو بیاتنا خلقا چی تکزیب اکلے زمگنایتونو نا کان دیو دی گنگیان دی فی ظلمات فراتری پا تیارو کے تیارو دا جہل او دا شرک او دا بیداد چالا چلا اغالی یزلیلو گمرا کیا غل را چالا چی اغالی لیا چاپ بارک چی اغالی اللہ روان کی دل رالا صراط مستقیم فلارا برابر بانے قل آرائتکم این آتاکم عذاب اللہ ربط امخی سردارے غیر اللہ تاواز کے توحید نمانے کا کعذاب راشی سوک بری مدد بے ہوگی قل آرائتکم این آتاکم عذاب اللہ خبر راکا ان خبر راکی این آتاکم دوسری دیکھیں دا ارائیتا مانا سی افسرتا و عارفتا خبری دا خبری دی پی جندری سمانا ان رائیتا حالا عجیبا پا اخبرنا بیهی کسناشنا کسی دی اولی دی نمانگتی بیان کلگ خدسی دی که روح المانی وی دا پا بارد حال عجیبا کی استعمالی دا دسی بنوی چی دا تا زال مانا وکی دا کم زال مانا وکی بلکہ دے مجموعی طور معنی رسی اخبر اخبرنی وایا خبر را کرے منتا دے حالنا کراشرتا عذاب داللہ پا دنیا یا پا قیامت کے یا راشتا ستا قیامت اتت کو مسا قیامت راشی ساعت الموت دو قیامت دی کرن یا خو حقیقی غٹ قیامت تے ابل قیامت مشنا من مات فقط قام علیہ السا اغیر اللہ یا سواد اللہ نا تدون تاسو برا مدد شوتوئی کیوئی تاس رشتنی بیا بچا تنارے بلکہ خاص اللہ تدون را مدد شوئی تاسو پس لر بکید اللہ ماغ تکلیف نرا تدون لے چلا را بلی تاسو آغی تکلیف تا انشاء کلی اغڑی تکلیف لرے کول دا دا اللہ دا ارادے دلانے دلتا اللہ نبی توی تو توائی چھے بل ایاہ تدعون زکا مشرک دیر غوصہ شوئے رہے کھا دے دسے نوی سنوی نو دخ تو توائی وی تخو ببس چھے کلا وقت راگے پت بدی ولگی یو اللہ تا بنا رہے وطن سون ما تشرکون تن سون ایت ترکون ما تشرکون پریب دی تاسو آغا سلرا چی تاسو اسو شرک ولو دلا سرا تن سون شرک کم و تن سون ما تو شرکونو چی ما موصولش پریب دی تاسو آغا سلرا مراد دسی با دی دسی بے پریدی لکه تب ویچ نیر شیوی دی لکا و تن سون ما تو شرکون آیات دلیل دی پدی خبران چی دا حر تکلیف لرے کولو علا ذات چی دا یو اللہ دی